دا خبری غونډې پر مهال د صوبې د صحت نگران مشیر ډاکټر عابد جمیل ویل په مرکزی حکومت د صوبې 238 ارب روپۍ ورپورې دي لکوم له سببه صوبا د مالی تنگسیا سره مخ ته نوموړي ویل د ویډیا علاج په پروګرام کې ډېرې کوتاهۍ موجود دي د کوم اصلاحاتو دپاره کمیټي جوړه شوې چې خپل وړاندیزونه به ورکوي نمبر ٹو دوائیاں چې کوم ملاوی گی اگر سٹینڈرڈ ملاوی گی دا نه دا چې ته چارج کې د 0 روپو دوائی او ورکه د 200 روپو دوائی اور درې مدار چې کوم ال تکي سٹاف دی اگر پراپر کوالیفایډ سٹاف نو پدې درې سلور سیزن باندې مونږ او چې کم پاپولیشن مونږ فری ٹریټمنٹ ورکو او کم ته مونږ چا باندې مونږ پریمیم ورکو سرګند دیوی چې دوه ورځې وړاندې سٹیټ لایف انشورنس کمپنۍ قابو د 13 ارب روپو د بقایا جاتو له سببه په صحت کارت د مفت علاج سہولت ورکولو لړۍ بندولو د پاره ټولو هسپتالونو ته امر کړو د صوبې د صحت او د خزانی پخوانی وزیر تیمور سلیم جګړه ډیوته ویل نگران حکومت سره د اختیار نشته چې د مفت علاج دغه پروګرام بند کړي نو موړي ویل د کلیز 1000 ارب روپو په بجټ کې د صحت کارت 1.5 ارب روپۍ ورکول د حکومت د پاره ګران کار نه دی نیت خراب ہو خدا عوام ریئیکشن ہو کتو ستاسو ریئیکشن ہو کتو مونگ تو کدی صحت کارڈ بند کی سیاسی فائدہ تھا پتہ جی ہر چاہتے ہو پتہ چی پرون پورے چی عمران خان حکومت کے ہو نو ہر کس تب اسپتال کے دا مفتو علاج ملاوے دو اور نندے عوام ناغا سہولتم واخستو د صحت کارت د پروګرام لاندې شپږ شپېته فیصدي پرایویټ او سلور سلویخ فیصد سرکاري اسپتالونو کې د ویډیا علاج اسانه ورکولی شي خبریال مشتاق یوسفزی وایي په یو صوبه کې په یو وخت د صحت دوه نظامونه چلول ممکن نه ښکاري وایي د صوبې ټول ولس ته د ویډیا علاج ورکولو د پروګرام شروع کولو په وخت سرکاري چارواکو هم له دې مرګتیا نه وکړي دا حکومت دا وایي سرکاري افسران دا وایي چې دا معاهده شوه ډېره په جدیه کې پدې باندې هوم ورک نو شوی او بیا پدې کې هغه هسپتالونه شامل کړی شو چې د هغې سره بنیادي سهولت هم نو او په وخت کې دا وجه وه چې سیاسي خلکو سیاسي حکومتو نو د زیاتو امینېګانو امپیګانو سینټرانو خپل خپلوان د هغې ایران دوستان هغې داسې هسپتالونه جوړ کړو چې په هغې کې بنیادي سهولت نو او هغه په دې سیستم کې شامل شو د صحت مشیر ویل لنډمهاله حکومت د مفت علاج پروګرام بندولو اراده نه لري د ورکوټي اختر وروسته به انشورنس کمپنۍ ته نورې 2000 روپۍ هم ورکولې شي خو دا چې پروګرام کې به اصلاحات ضروري کولې شي عثمان خان وایس اف امریکا ډیوا پېښور